یو روٹین ہم جوڑ کرے جب نماز نہ پھسی اللہ موخ دے مامور اپنا رکھ دے من یو موخ دے من یو اللہ اکبر السلام علیکم سب پیش ہوئی جو اپنے ایم پی کا تب پی کے پیش تو جتا دا سے دعا کی چھے اللہ موخ دے مامور اپنا رکھ دے مخنیان نکو وخی اللہ تعالی خیر کے قرار گیا صلی اللہ علیہ خیر السلام دا خو مشکلات جوڑی کر یہ چرتا تو سلار چھے خان کا کھا پہ یو جرہ کھنا ناستے آستا سے ضرورت تیرے اوڑو تدیم ضرورت تے او چینو تدیم ضرورت تے او گوڑی تدیم ضرورت تے او دالو تدیم ضرورت تے او تلار شیخ خان کاکا سلام علیکم گوڑی اوڑو میں ضرورت تے چینی مرالا راکا او گوڑا مرالا راکا گتے او غنم مرالا راکا نوالی گا مسلام علیکم اب اتوی خدا این غر کلی ونی پاگل بچے لکی نا ساوالا نتاسو با دعا پا کلی انداز کی کوئے روٹین بنا دعا نہ جوڑا ہے روٹین دے تو لکھی کہ چے پخلے دیوی اوڑ دی وتا متوجہ نہیں را گئے خلق اکثر دعا گانے دا سی دیکھا زڑے متوجہ نہیں ہوئی اسی خبر کو ما گوری فا اسی خبر کو ما گوری فا بیا میرے تے پیر سے مبارک ہوئی چے اسی خبر کو ما فا امام سے بددی پیغام کرا گلی چے سر سایہ سونا شویل ا مختدی ندی پیغام کرا گلی چے ور کام بے سنگ درے سو روپے سڑے را گلی رے سو درے سو مقتدی د دې پیغام کې چې امام صاحب خاطر را روان دي دا به څنګه ورکو امام صاحب د دې پیغام کې چې څنګه به ټولو نو کار ټولو روان راغلی اسی خبره کوم کار څه شي بیر روان وي نو چې روان مینو الله تعالی دا له متوجه کې علی به دې دعا لګي وای نو دا دعا چې کله دې کابې ته زړه متوجه څنګه چې وته وګوري او کلاس ته انسان په ذهن کې نه راشي الله ته انسان مت ډیر خلک داسې کابې ته چې لاړ شي چې څنګه وګوري په جړا شي صحابر ابن کی بس کعبی تا داسی گوری و جاڑی کعبی تا گوری و جاڑی دے دزلا آغا تعلق تا اللہ سر راغلی نو اولنی ہاں غزے چیغی کی دعا اللہ تعالی قبلی یہ غصہ شیر آغلی کعبی تا رویت اللہ تعالی دعا گانے قبلی دے ارتالی سو کی دری وقتو نا دیر زیاد آلا دی یو دا سحر دا منزنا پس بل دا مازیگر دا منزنا پس دا جمعی پا روز بانی دا مازیگر دا منزنا پس او یا دا امام صاحب چه دا دو خود بو پا منز که نکینی او پا دا وقت که لاس نو چه تا دعا که نو دا دری وقتو ندا شناغلی چه دیکن اللہ تعالی دعا گانی قبلی بل چه ازان کی گی خدا یاد ساته خا ازان چه کی گی نو جواب بیور که جواب کی سلو رقوان اللہ غلی دی یو داری چه واجب دی بل داری چه سنت دی بل داری چه مستحب دی بل داری چه نه دا جب کار نری ازان چوشو جماعت تلار شا کتا کور که ناس تیو دیر جوابو نمور که جماعت تلار نرشی نو سواب خودی نکی گی کنا دا ما پا خبر آج چه پیش بکن